زمون ستل خاګانی د مدرسین لا شي تاسو کې پته ورته ولګي په مدرسه کې د استاد 4000 او 5000 تنخوا ده 6000 د غټ استاد 10000 یو 10000 چې غټ شیخ الحدیث 10000 او 11000 تنخوا ده چې دا ډیر لوی شیخ الحدیث او ډیر لوی عالم او ډیر عمر رسیدي یاره یو 15000 دي شي هم چې د کراچو مراچو کې کور کې دلته نشتا 5000 او 6000 تنخوا ده میاشتې د ملا صاحب ده ما ته یو ځل یو سړی وي وی دا د میاشتې مې نه دا د ګنټې تنخوا خو وي د میاشتې وی په دې ستاسو ګزاره کېږي د دې مولیانو ګزاره کېږي مې قسم په خدای په دې 4-5000 تنخوا کې زموږ حفظان او قاریانو باندې خدای حجونه عمرې م کوي دا قرضدار م نه دی له خدای ښه ډوډۍ ورکوي اس قرضه نشته وی دا سینګه مې په سینګه نه پیګم نه خیر مون خوش پېته زر او یا زر تنخوا اخلو او چې یکم راځي قرضداري ما وی زمونږ مولیان که چېرته د زوی د واده خرچو کې او ډېرې پیسې ولګي اسراف وکړي نو قرضداري بشي یا ځان نه پوخ کور جوړ کړي نو قرضداري بشي لیکن په ډوډۍ به دې نه قرضداري کېږي په جامه به دې نه قرضداري کېږي په دې 4-5000 کې به د خدای جونه عمرې کوي وی دا سینګه مې په سینګه نه پیګم نہ خیر سنگ میں بابا جی نو زرد تسوس ہوئے پس سنگ نہ پیغام کرا نو چدا سے اخوالا نو جی بیو گرو پیند در روپے تیرا وستے نو واپس را گئے نو مال ارا کوئی موری سے دادا مارا طرف نہ تعالی تو فدا جیب کے واچا ہوا ما وی کھا میں بابا جی رے گورے گورا میں تا وقت سے وی ما وی چدا سنگا میں دا سنگا سٹال کے خدا واچولا سارا جیب نہ رویس تے ما جیب تے دا دا سنگا تو وی گندا مولیاں دے لوگی مری آہا ماشاءاللہ ڈوڑے خور منگا خور تا سو خور تو پکے گیا ما تو شلاوڑا مخور لاوڑا تور باٹنگڑا مخور دستا سو خور آگتا چیلی منگا خور گڑان منگا خور چرگان منگا خور چکم دے لزو چرگان دیو گڑان دیو چیلی دی یقین پا خودے کسار تلیم یو دے کے دستار بندی وا امولی سے ما تو ڈوڑے اخرا میں نال تک منگا خپلا مدرسہ کے دا سربندی دا وی ڈوڑے میں پخ پخ برابر کرے دا چیلے او گڑ وخ او سرکڑے میں دا میں بس چپتا سوی اخرے دے نخورو منگا اکثر خلق کوئی چیلے دا لالالو دا دا ما دوستان دی او منگا ڈوڑے ٹیم راکا میں چیلے خبر پرے دا ساگ او ٹیپر یاد آوا منگا ساگ او ٹیپر خورو دا وخ میں وخ نا سیکنیو ڈاکٹر ماتوی دا گولے با پنارا خورے میں نارا ستا وائی ویته نار نه پیجن می نه نو وی چې سړی وګی کنه مې زه وګی نیم زار وخت د خدای په پزل موړې ما وګی بته مونږ یې نه یو د خدای په هر وخت روړې خدای راکړي یو ځکه یو بیان چې ته پاګل کوڅه کې ختم بره جمعه ته نو پاګل را کې د چرګانو دکانونو د پارابي چرګان چې د برو ختم خلکو ته دا خبره کو ذهن لراله دامه وته کوله مې اوسم چې راتم چې چرګانو یو بل تکتري او زیلی دیم کنه یو بل ته چې غری بیا راوي زمونږ د برکت تعالی لږ یو خلک یې خوري ډوډۍ مونږ له خدای راکړه ډوډۍ د چا لاس کې روایې داسې نه شوق سره د عقیدې خبره چې الله خوشحاله شي ډوډۍ څوک راکوي عزت د چا لاس کې دی شوق سره چا لاس کې دی ذلت د چا لاس کې دی بچی د چا لاس کې دی جون چا سره دی مرګ چا سره دی بس خبره ختم ام من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزل الا بقدر معلوم الله اذا ارش خزانه ما سردا فيو خاص انداز ور کافر لدی خدای روزی ور کای چې هغه بت سجده لګی رام رام کای اغل دی خدای روزی ور کای او چې کم د پیغمبر قر حدیث او د خدای قران ته ناس ته غلبه نه ور کای نو خو ولی خبره دا سوچ بدا ذہن نہ بالکل اباسے زما قسم پا خدای قسم نہ تخرم بے قسم ہم خبرہ حجت تا خدر تا قسم خرم کہ دا رزق او دا ڈوڑے ذمہ داری چا غشترا وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها اللہ یفسط الرزق لمن یشاء و یقدر رزق فراخول و تنگل زما کر دے اللہ ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین